نجيب سي ده ده سري السلام عليكم وعليكم السلام زخم پریشان کرم ده گملم راغسته سهار سهار داوی کنا چف بیا لای ربی کما تو قد زبان بالکل فبیا لای اسی خو نوئی کنا بالکل جی ده ده ګوری ده الله حسن بالکل ده کلر زو ګوری بالکل نیچرل کلر دی ما بوټی واغسته نو مال شازما صاحب ده پارا خاص ده چې دا کم اس کم کورته یوسی چې دا ماشومان وګوري بچي وګوري ملمانو وګوري چې انسپایر شي دا تاسو زما د جیو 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 بالکل بالکل او نجيب صاحب پلیز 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 ثانک یو جی ډیر زیاته مننه جی جزاک الله او تاسو ته پته ده زما په کور کې وړو کې شانته بالکونی ده ها هغه کې ما یو درې سلور پینځه غملی خې دي ویری ګډ ویری ګډ او یو پکې منی پلانټ ته او نور چې کوم دي داسې یو سلور پکې اسې پرتی دي دا بس سره سره مکې د مو په دې بغټ غټو لیکم مورنینګ شو خیبر سہار مزیدار شانتی دو کلرز درې کلرز دی پکې لایټ کلر دی برایټ او گرین او پرپل کلر دا فابریک کمپنی والی چې کم دی لارس پور والا جی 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 دا سپیشلی دی بوټو د پر راځي او دینا پرنٹ علی او دا بیا کپڑے کپڑے پرنٹ پرنٹ کوي دا شالز او تاسو یقین کوئ چې اپټه بات یو زمانہ و چې موږ بسلو نو څنګه چې اپټه بات کې ان کې دو نو دا جنگل لیفټ رائټ تاسو ډک بو بوټو نه او دا بيزوګانې دا په سړک باندې منډي بوالو مونږ خلکو به ته چا پی کوړي چا وته دا بسکټ او دا ټافیانې به ته لړکو لغې په انتظار به وکنه په انتظار به بالکل او هغه انوایرنمنت کې یقین کوي هغه زمانه کې بالکل د پکیتا تصور هم نو بالکل او چې زو اوس ورسره موازنه کوم او اوس الته اے سی لګیدلې دي رشو ادا ژوند هغه پرایوسی ختم شو بالکل بالکل ما بیا حالت لوکل خلکو نه پښتنو کوم مال سو شو دا ټول جنگل ختم شو دا هر سکټ شو دا انوایرنمنٹ چینج شو بالکل سر زمونږ هغه سابقه د جنگلات او وزیران وزیرانو دا سی هغه بوټو نه هغه کړی دی بالکل چې بالکل تالا والا ہے کو تالا والا شو ار سر نو هغه اثر سر هغه ہول انوائرمنٹ باندې چې څنګه ارستا سو خبره کار چې یو مای ټول تالاب خراب وي ټول تالاب خراب وي بل دای چې لکه دې سر دی انوائرمنٹ سر زمونږه بیماری چې کمی غي په دوه شوي تاسو کله ګورئ کنه مطلب کده سا بیماری دا کد زړه بیماری دا کد مرای بیماری دا کد سینې بیماری دا دا ټول د انوائرمنٹ چینج سره دی دا سموک ګوري کنه د لاهور بالکل او چې ساغ استل ګران شو بالکل ګران او ډاکټران ډاکټران هم نو پویږي چې دا دا څنګه به سمې خوري دا څنګه به ختميږي ولی چې موږ نیچر ګورې چې کلم تاسو دا نیچر سره چیر چار کوي بالکل نو نیچر بیا لحاظ نه کوي لحاظ نه کوي هغه خپل یو طریقه دا خپل یو فارمیټ دی دا بالکل قدرت هغه په حساب سره هغه لګیا دی نو موږ لګیا و خپل مفاد لپاره خپل خواهش لپاره بالکل موږ هغه ډیسټرب کوو ډیسټرب نو هغه بیا خپل جیب لپاره او کنه او بیا هغه نیچر موږ ډیسټرب کوي ګوري کنه نن مطلب وایرس بیا زور وکړو بیا دوباره دا دوباره زور وکړو او یقین کوي چې امریکا کې دامر زیات کی سونه شوی دی دا چې امریکا خو تاسو پرې دی ما په اسلام آباد کې ورېدلې چې په اسلام آباد کې هم دی اسلام آباد کې هم ډیر زیات کې او لاهور کې لاهور کې ډیر زیات دی او فلایټونه بیا سٹاپ شو بالکل جی او بیا سٹاپ شو بیا کې دي شي سکولونه بند شي بالکل او بیا دا لاک ډاون کراچي کې خوش شو کنه ډیر زونو کې لاک ډاون وشو بس الله تعالی دې موږ باندې رحم وکړي جی موږ خپل د وطن یا د خپل کور یا د خپل د ځمکې خیال بالکل نه ساتو او کوم ساتو نو بیا غرس ساتو چې زما بد دین صغر زی ما ته زما جیب ته بس زی زما کور ته بس راځي زما بچو ته بس ملاوی کومګه ته چرته دا زما دا خبره او بس لکنه نو زمونږ پاکستان مو خپل شي زمونږ انوایرنمنت مو خپل شي زمونږ بوټي بومي دا اوس زمونږ وزیر اعظم سمرا بوټي لګول په خبر کې بل بللا شي گرین ویالا سړکونو والا خون ته تاسو ګورئ کده موټر وې لخت تاسو ګورئ کوم لپاره تاسو حیات آباد کې وګورئ جیو جیو تاسو پارکونو کې وګورئ زدي فائدہ زمونږ راتلو والا کول ته وي راتلو والا کول ته وي زه چې په موټر وې باندې ګورم نو کله کله ما هغه کې د کجورو بوټي لګیدلې هغه باندې ماشاالله هغه باندې کجورو بوټي لګیدلې نه کجورو بوټي کوم دی نه هغه
وچ هغه وخت چې لګول هغه بالکل وچ شوی و خو اوس هغه لږ شانتي گرین شوی دی نو هغه وخت ما وی مې په دې باندې سي پیسې ورکړې ځکه چې دا یو بوټی په سوسو راغلی او دا وچ شو خو چې لکه اوس مونږ کله تیریږو نو هغه گرین شوی دی داسې ښکلې داسې مزیدار شانتي چې پرې نه جوړ شوی دا دې چې لکه هر یو سیز لکه چې حفاظت غواړي او بیا دغه حفاظت زمون حفاظت کوي بالکل بالکل کله چې بوټي مونږ نال کو کله چې بوټي مونږ وکړو نه هغه زمونږ حفاظت کوي په دې زیات کرونا کې بد دا هم ډاکټرانو وي چې تاسو په خپل کور کې یو بوټي داسې الګوي چې لکه هغه لک شانتي دنګ وي او تاسو داغي د لاندې لک کې ناشته شي لک شانتي نو چې تاسو داغي نه هغه چې هغه کم یو سوري دی دا کوم پری دی تاسو واخلي تاسو واخلي نو سمره چې گرین ریدا داغي لاندې کې نه وي چې بیا هم کرونا نه تاسو بچ کې دی شي او انډور پلانټس انډور پلانټس بالکل نو مونږ هغه ته نه ګورو او په مونږ باندې دا مسلې دومره ډیر زیات شوې چې مونږ یو اړخته ګورو نو زمونږ پاکستان معاشي تور سره غورځي کېږي کبل اړخته ګورو نو زمونږ حالات داسې دي هغه انوایرمنٹ دی که هغه زمونږ ایجوکیشن دی که هغه زمونږ نوري خبرې دي هغه ټول سیدونه چې کوم دی هغه داسې لاندې طرف ته روان دي کنه الله ولیان وای کنه چې هرس هوس لالچ غرض دا چې ذهن باندې سور شي کنه عقل کار پری دي بالکل بالکل صحیح غرض ذهن باندې سور شي کنه لالچ ذهن باندې غور شي لوی ګاډي وی لوی کور وی دا فیسیلیټیز وی نو بابا دا خو ټیک دي دا سیزنه خو براشي دا مینټین کولم غواړي او د دې بیا سایډ افیکټ بوستر بوستر او مال دا بوستر دے او بوستر نہ پاس بیا اینٹینا بھائی چ اینٹینا بھائی لگا ہوئے دنے وینے وینا نمونا تاسو اندازو کوي مطلب دا چې هغه وایرس کم دی کنه هغه گیٹ اپ چینج کیو نوې روپ کی راشي نوې روپ کی راشي او هغه نه زیات سترنګ پوزیشن کی راشي بالکل او افیکټ کوي انسانان افیکټ بالکل جی نو موږ ته پکار دي چې په وخت باندې ویکسینم ویکسینیشن وکړو بالکل زیات نه زیات د خپل انوایرنمنت خیال وساتو د صفائی خیال وساتو بالکل مطلب دا ګوانډ کې بهر خپل چې د دې اثرات مطلب دا دي چې زموږ دا ټول انوایرنمنت ډیسټرب کوي بالکل په خپل کورونو کې د میوه دانو بوټي وکړي مطلب ما په دې کولو کې دا خلک لیدلې چې هغه د مالټو بوټي کړلې دي دوه څلور پنځه شپږ کال مخکې او نن هغه چې بلک برکره بلاړ مونږ هغه داسې کولی داسې بوټي وړ وړ مالټي بینی ولوي او داسې خوندم کو داسې د ټماټر مرچکی داسې زونه داسې او دا اور کوټي ګملو کې مونږ هغه بالکل کولی شو هغه سره زموږ انوایرنمنت هم فکیږي هغه سره زموږ کور ته هم فائدہ راځي کوم سبزی او سترګو باندې خلګي بالکل او گرین ریستر کو باندې هم خلګي وي سار سار تاسو تک شین کبل یا تک شین بوټی ته ګورئ را څنګه را پاسې تاسو د سیزون ته ګورئ نو تاسو نظر تیزیږي هم ورسره بالکل سم کو بزو وړي شانتي د میله جی د میله بزو د مینه پس بیا را دوی بیا بس تاسو په روان دي نور پروګرام بوزو چې نن زموږ پروګرام کې سي دا به تاسو ته وایو د مینه پس السلام علیکم جی یو ځل بیا موږ تاسو ته هر کله وایو موږ سره کال دی موږ سره سوک دی الو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کوي او بل ځای خیر دی سیاست هم خدای جی ټیک ټاک الحمدلله ماشاءالله والله ډیر بډا پاسه تاسو دا بختوري چهره صحیح کی چل مګ دې صحیح کا نجیب صاحب الله دې بډا راز تاسو باور ورکړي ډاکټر ته موږ ته خبرې وکړي مننه زموږ دا راغی تاسو چې نن کوم پروګرام کوم موضوع ده په پولیو باندې جی جی نو په کار خدای چې دا په کډو کې داسې یو سیستم جوړ شي چې هغه کوم خلک انکار لري چې دایته راځي د کنوینس کې چې به دا خشه دي دا خو یو ناسور دی دا خو چې زمونږ نه ختم نشي دا دوباره بیا مړه کیږي بالکل بالکل دا په پدې کړو په لاره باندې یاد علماء چې دا خلک کم وس کې دی په جمعې په خطبه کې یا په دغه کې یا د سکول استادان کې کم دي جی دا خلک دا دغه کې یل دا چې یو ختم دی دا نه پکار دي او بیا تاسو دا وګورئ چې دا ختميږي ډاکټر صاحب اوس وویل کنه چې یو ځل دا مرض او لګي دو بیا د دې علاج نشته دا نه ختميږي بالکل دا نه ختميږي دا خبره سره مونږ اکاس بیکار شي دا نه ختميږي او جی بالکل بالکل
بلکہ دا بیانونو کی دا چیز جمعے بیان کی گی دی کہ دیر ضروری دے چدا اویرنس مونږه جمعه کې پکاره پکاره انسانیت خګړې د پاره خپل فیوچر سکیور کول د پاره دا ډیر ضروری دی ډیر زاتمن نجی ډیر مهرباني ډیر مهرباني ډاکټر صاحب ما دا سوال کو تاسو نه چې مطلب زموږ په دې دوز یوبشکي دا پولیو دا کمپین چې کوم دی دا بار بار چلے دا خلک د دینم لک تنگ شو مطلب چې بار بار خلک زی هر دویم میاش پس پاین ټک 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 جی پولیو والے دی دویم ورځ پس ټک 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 جی پولیو والے دی نو آیا دا سینش کې دی چې مطلب دا بھرپور طریقے سره په یو کال کې لکه افټر 6 منت تاسو چلے په کار کې یو ځل بلکہ یو ځل چلے گی بھرپور طریقے سره فل پورا ملک کې چلے گی او هر چا ته پته ولګي چې دا د پولیو دی لپاره د سکول نوم چټی کې دی لپاره دی د افیس نوم چټی کې دی لپاره هر څوک چې لکه دی سره بلک خدا غو نشي چې لکه ټول خلک په چټی باندې او هر سړی چې کوم دی صرف دی تناستي ځکه چې ما داسې خلک مو پته چي غي اسی به سره شوی مو د پولیو خلک یو مختلف ځایونو کې داسې کتلې چې انته کې بیا غلاو شي نو خلک د دې خبر نه تنگ دی هغه د پولیو ټیم ته دروازه نه کولای وي بالکل استاذ دا خبر ہے ٹھیک تھا دا دا پولیو پروگرام والے سرا دا چمنگا کلا ڈسکشن کیوں نہ دیوے چی شروع کی بمنگا عمدہ سے پکال کی اشپگ میں اشتے کی یوزل کول پائی کے بڈیر دس چی معشومان ہو چی چا بھائی چیرا اغوتا تب دا بیمار دی نور سا دی یا دا کور نہ تلی دی پلان بل زی دا تلی دی نوائی کے بڈیر کسان مس شو اور چونکہ پدی پولیو قطرو باندھی یو خدا سڑی شوی دے چی کدا سمر ڈیر پیری ور کی نقصان نشتا فائدہ زیادہ دا ستا امیونٹی نور زیادہ گی بل دا چې دا پولیو دا قطری چې دی کنه دا یوازې د دې سړی ایمیونټی نه زیاتې دا څوک چې خوري و کې دې شي ډیرو کسانو کې پسلو کې نوې دې سي چې دا پولیو د د کېټه تلاټ شي د کلمو پی د تبسم نه وای خو دا چې کله د دن تیر شي د کومه تیاجو کې لاټ شي نو بیا نور ته نقصان نه سول شي پولیو ډراپ سیور کې نو د پدی کلمو کې دا مړ کې ختم کی نو دا دې نور ته نقصان ختمای روزا چې بار بار ورکه نو کدا دته په وبو کې اسه کې راغله نو د دې خطرو سره د دلته کې مړ کېږي نو د نقصان هم ختمي او نور ته نور مړ کېږي نو په دې نه پس بیا دی چونکی په نور دنیا کې هم دغه شیو چاو دا زر زر کمپین کړو نو پای کې بس وک مسکی دونو کچا ته پنځش پک زلولېږي نو هغه نقصان نشته خو چې څوک پاتې شي بیا نقصان ډیر دی نو پولیو پروگرام والا بیا دی دا دا غو کو چی دی ام دا آگے سنگا چی پا نور دنیا کی اوشو نو آگے شان دی ام زر زر شروع کرو بلا دوی ما خبر تازو خبرم ٹکتا چی کل کل نور خلق راشی او آگا ہوئی چی را منگا پولیو نو زمان پا خیال باندی یو خودی خلکو لپا کار دی چی دا پولیو دا ورز گوری چی ام پا دی ورز باندی دی او دا ورز ٹائم کے او بل کوشش ہو کی چی کپرز کا سوکراش نو چی دنن نتا پوسم کئی بل دا پولیو آسر خپل کسان نمی پتہ لگی چی دی مالکی وسرالو او پا دی خاص ورز ام پا دق ورز باندی نو پا دق ورز باندی خلکو لبکار دی چی گوری چی را دا ام دی او کن دی بلکہ اس ساری اس طرح خبر کٹ کو اس کو گورنمنٹ لگیا دے وہ سارا سیکیورٹی سیکیورٹی والا سارا سیکیورٹی والا ہاں وہ پتہ لگی جی سیکیورٹی والا سارا دی داغ جی نے شروع شی وی دی جی جی نما با خیال خود سی دی چ کم د دی ورزی گنا خلق ل بکار جی خپل ماشمانو با ورز بالکل تیار ساتی نمک کے نسوک مشا راشی اگوری بار چیر دا کستے اوم دا ورزی ٹیم دا کشپی او دی ٹیمون کی چا تاڑو دا کولا ہوئی نوزی کی خاص ٹیمی لیکن دا 9-10 بجے شروع شی 4-5 بجو پوری ام پا دی ڈیوریشن کی پبل ٹیم کی دی سوک چالا نراوزی او پبل ورز چیزی تا پتا چی کمپین نی نمدہ کی گی او مونگا تاؤن پکار تاؤن پکار دے او دا دی سر دیر فائدہ موشو سنگا چی پا 2016-17-18 یو یو کال کی دا پولیو ختم شو گا نا نو دام پا دی وجہ بانی ختم شو چی دی پا مخا باندی دا کمپینی وکڑی او خلقو دیر والا گوالی وست تقریباً مجارٹی خلق منی دیر کم خلق با پاکی درستی مونسر کال دیکھنے السلام علیکم جی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبری کوئی حکم دینا جی زلجان خبری کوم دسوات نا زلجان جی کیا بات سمرخ کلی نم دے ماشاءاللہ جی زلجان سمیل غاڑی
جی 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 سوال جواب راجی دا پشاور گھنٹہ گھر کی دے دا 1900 کی جوڑ شیا گھنٹہ گھر چکم دے 1900 کی ستاسو جواب دے دا صحیح منگا ستاسو جواب شامل کو ستاسو نم شامل کو انشاءاللہ قرآن دازی بکی گی بیا با چی ستاسو نم راوزی منگا تاسو لائے نام در لیگو خپل پتا اخپل ٹیلیفون نمبر رو لیگئی صحیح دا دیر زیادت مند نازل جان دیر زیادت مند دیر میرا بانی دیر میرا بانی جی ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب یو دادی چې لکه زموږ ماشومان هم موږ وایو چې لکه بیا د دې د پولیو نه پس وایي چې د پولیو کله ساسکي ورکو نو ډیر خلک دا وایي چې ماشومان له تبه راځي څوک دا وایي چې ماشومان سینه خرابه شي څوک دا وایي چې ماشومان ټوخیږي زیات څوک دا وایي چې لکه ماشومان ټوله ورځ اودي آیا داسې څه په دې کترو کې څه داسې شته څه نشه یا څه داسې چې هغې سره د ماشوم څه بدلون راځي باډي کې د هر یو ویکسین او د هر دوای سره لږ ډېر سایډ افیکټ دی خو پولیو والا ویکسین چې دا ډېر زیات سیف دی په دې چې سټڈی شوی دی نو اکثر داسې موږ چې څومره کتلې دي هغه د ماشوم یو بله بیماری روانه یا نور څه مسله روانه په هغه ټایم کې تداوم میلاو شي نو زیاتره خاص کر په دې کمپین کې چې به خلک راوړو موږ به کتل هغه به د پولیو د وجې نه نه هغه ځکه چې دلته د پولیو نه علاوه بشمار نور ډېر شی جراثیم هم دي ګندګۍ د وجې نه نو دوی به بیا هغه د دې سره دغه کول البته دا چې دې خپله طریقه ده چې په هغه طریقه دا ورنه کې صفائی سره ورنه کې دې نه مسله کې دی چې خو چونکې پولیو پروګرام چې دی نو هغه د هر څه ډېر طریقې سره ډېر ټرین کسان هغه د مخکې خپل صفائی سره نو ډیر کم چانسز دی ځکه د دې سایډ افیکټ تقریبا په ټول ویکسین کې د ټولو نه زیات کم مطلب ماشوم ته داسې خطر نشته نشي خطر نشته په ځای د دې کې چیرته مطلب کې ماشوم خپل مطلب نه جوړ وي او هغه خپل مطلب سه بيماري وي یا دا خېټه خراب وي یا غو خوګيږي یا سه سینه خراب وي یا دا مطلب کې څه بل مسلې او هغه راځي کې مطلب کې پولیو کترې واخلي وغلې زیات شي یا کم شي نه بل خبره ده بالکل اگزیکټلی نو دي سره دا تړلې شی سوال دي چې مطلب کې کله تاسو ماشوم نه جوړې دا غته بده یا غټو هیږي اسه مثلا پولیو کترې ولکل پکار دي مونږ یو چې ماشوم لږ زیات بيماري یا خېټه ډیره زیات خرابې نو په هغه ټیم هغه مونږ نور کوو خو چې کله لږ ټک شي معمولی تبه شو لږ زکام شو لږ ټوخی شو هغه کې خیر دی ورکول شي خو چې ډیر زیات بيماري نو مونږ به هغه ته دې ځل کې مور کو په بل ځل کې بوته ورکې بیا په بل ځل کې نه په بل ځل کې ڈبل ڈوز ورکی نا نا ہم دا سنگل ڈوز ورکی سنگل ڈوز ورکی ڈوز سنگل وستا سو صحیح دا مونگا دا پولیو خبر ہم چکل جی مون سر کال دے ہلو السلام علیکم جی السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خیر جی سو خبر کوئی کم جائے برابر ہے ٹھیک ٹھاک خیر خیر دا شکر دے ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام تاسو د ټي وي आवाज بند کړئ تاسو د ټي وي आवाज بند کړئ او علیکم سلام نو بس و تاسو ټول سره سلام کوم تاسو علیکم السلام وای دا د دې وجه هم داوا چې مطلب کال ډراپ هم زکه شو چې تاسو مطلب د خپل ټلویزیون आवाज چې کم دی هغه تاسو بندوي نه نظم زما دغه چې کم دی هغه بیا بیا تاسو ته راځي بیا بیا تاسو ته راځي تاسو د خپل ټلویزیون आवाज د لک سات لپاره بند کړئ بیا موږ سره خبرې وکړي نو تاسو زموږ خبرې به ډېر زیاتې خلو شي جی جی ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب مطلب کې ډېر خلکو د ډېر خلکو دا هم شکایت ته چې مطلب ماشومان چې کم دی هغه په سکول کې هم ورک نه شي ورته ډوز او بیا چې کور ته راشي نو بیا مغې وی چې لکه چې راشي نو چې بیا مل ورکي نو زیات تر ماشومان وای چې داسې دي چې لکه هغه ډبل ډبل ډوز خوري نو داسې د پینزو کالو شپږو کالو سلورو کالو خو لکه تاسو وی چې خیر دی څه نقصان نشته خیر دی که ډبل ډوز والیم څه نقصان نشته او دا د چې هلته کې یو ځای اغستی وته چې ما اغست نو بیا ضروري نه چې په زور باندې ورکړي خدا دا چې کوري کې هیڅ نقصان نشته د دوه ځل هم مالی څه نقصان نشته مطلب کو بیا نیکست کې راځي نو نیکست کې دای خړلې شي او نیکست هم خړلې شي نو بالکل بالکل مطلب دا تافي ده بھائی جگہ چې څنګه خلک تافي کوي بالکل بالکل مطلب کې زمون په وختونو کې ډاکټر صاحب زما په خیال زمون په وختونو کې کترې نه وي لکه چې کم خلک تی لوی بالکل لکه مونږ چې کله پیدا شو نو هغه وخت کې د کترو یعنی د دې پولیو س کنسپټ نو بالکل نو اوس مونږ خلکو لسه پکار دي آیا مونږ کې هم د پولیو جرثیم راتلې شي لوی ته ډیر په مشکله باندې کیږي خو هغه ته ضرورت نشته لوی ته البته دا چې کم ایریا کې ډیر زیات لکه یا اوس مونږ چې بهر زو نو هغه بیا ځکه غواړي چې دا تیرې دې خوشي د لوی نه
خدا یو خاص آبادی لکه خاص کرده پینزو کال نکم ماشومان لدا ټول ورکی ورکی نو اتوماتیکلی دا پخپل ختم شي نو لوی ته ضرورت نشته فلال دی پروگرام کیم نشته نو البته دا چې بهر زی نو هغه بیا ورک غواړي کارڈ واڑی یا غی پخپل اغزای ور کئی دل تم ور کئی ایئرپورٹ کم ور کئی او ابیا پکاری اغا بیا پکاری څنګه چې دا اوس حج د پر خلک زی کنه بالکل ایئرپورٹ باندې اپ سعودیا کیا خوڑی دې خبرې پام کئی او چې دا ڈراپس چې دا ډیر ضروری دي او اوس کوم سره وتړل شي جی کوم سره مطلب کې دغم شو کرونا شو دا لیم کارت پکار دے سره د دیم پکار دے نو پکار چې موږ د خپل ځان فکر وکړو ځکه چې دا فکر هم زمونږ دی کو دا ډاکټر حضرات ناس کې دیم زمونږ فکر کوي نو پکار چې موږ د خپل ځان هم خیال ساتو د خپل بچو هم خیال ساتو وړه شانتي دماغ لو د مینه په بیا راځو بیا نور خبرې ترې کوو دلې بیا موږ تاسو ته خبر کوي خبر سحر کې موږ په پولیو باندې خبرې کوو نجیب صاحب هم ناشته ډاکټر صاحب هم ناشته خبرې ترې کیږي ډېر خلک کال سم کوي ډېر زیاته مننه موږ وایو چې موږ دا میسج د پولیو دا میسج چې کوم دی دا معتبر لاړ شي هغه خلکو کې کم خلک چې اوس هم دا وایي چې پولیو کتری چې کوم دی هغه زموږ د ماشومان لپاره یا زموږ د ماشومان د مستقبل لپاره ښه نه دی حالانکه داسې خبره نه ده په ټوله دنیا کې چې یو مرض ختم شو او زمونږ په پاکستان او په افغانستان کې دا مرض لا اوس هم شته دی مطلب دا دی چې موږ کیسه ناسشته دی یا خو مونږه ګندګۍ کې اوسو یا مونږه غواړو نه چې پاکستان دې د دې بیمارونو صفا شي یا زمونږه مشران چې کوم دي د هغې سرپرستي چې کوم ده هغه په مونږ باندې سمن ده ډاکټر صاحب ما مطلب کې دا هم اورېدلی دي چې که یو انسان ته د پولیو دا مرض وي هغه کې دننه دا جراثیم وي خو هغه معذوره نه وي خو د هغه دا جراثیم چې کوم دي نو هغه د بل ماشوم دپاره وایي چې خطره جوړېدی شي نو آیا دا سیم دا جرسیم دا چې لکه ما کې موجود وي الله مکه دا شیدونه ما کې موجود وي دنه خو زه د بل لپاره خطر جوړې دي شم بالکل دا هم دا سیم چې ډیرو کسانو ته خو دا جرسیم می هغه ته اس قسمه سمسله نه سه بیماری نه نو دا هغه ته لاړ شو تیر شو نو هغه کې دا د یا خو دې د مخ کې نه دا ویکسین ارته شي نو د خپل ایمیونټی خلا نو دته بنه کیږي خو دا چې دنه بل ته خطر جوړې دي شي نو ام دې کسانو ته چې د ایمیونټی خب مکمل کمپلیټ پوره ده د ته نشي لګې ده بیا موږ د پولیو د قطري زکه ورکو چې د دنه د تیرې دې شي د کلمو کې د دې وجود کې دنه دا پاتې کیږي چې کله دا قطري ورکو نو دا ختم شي یو خدای دویم دای چې یو ماشوم ایمیونټی صحیح نه وي تقریبا سلو نواله 200 ماشومان ته چې پولیو بیماری مو شي نو پدې کې صرف یو کستا دا پالج کې دیشي هغه مازوره کې دیشي باقی چې پسلو نه والا 200 کې یو تا ها دې کې یو مازوره کې دیشي یو مازوره کې دیشي او دا نور چې دی نور ته سي یا به معمولی شانتما به زکام به یا به وجود کې بدردونه به نو هغه د وجې نه دته پوره مازوره باندې نو دغه د دوی مو وجې دای چې دته بیماری ده خوده مازوره نه ده دام کې دیشي خلکه مطلب تاسو مقصد دا چې مطلب د مازوره کې دی شي د مازوره کې دی شي نو دا دوه قسم دی یو خدای دې چې موږ ته کیریر وایو کوم چې د جراثیم ځان سره وړي خود ته نه لګي ځکه د ایمیونټی ټیک ده صحیح او دویم دا چې دته بیماری مو شو خدای مغه نه نو موږ وایو چې دا مکمل چې ختم شي نو دا په 200 کې دا یو قسم مازوره کې نو دا چانس ختم شو او دا بیماری هم ختم شو دا بیماری څنګه چې په ټوله دنیا کې ختم شوی دا صحیح صحیح مطلب دا دي چې لکه هغه انسان له هم پکار دي چې مطلب کې مونږه ټول ماشومان لزه کور کو چې د بعضی ماشومان ایمیونټی سیستم چې کوم دی هغه سترونګ دی ډیر زیات هغه کې دا بیماری دا جرسیم کویم بالکل خو هغه د دې کترو پوجا باندې هغه زکه د مخ کې ویکسین هغه ستې دي نو دته نه کیږي خدای بل تور کولای شي د دې وجې نه مونږه دیتم دا قطري ورکو ها
دیتم مطلب کدا کتری چکم دی غتا دیتم ورکول ورکول شي زکه چې مطلب کدا بیماری چکم دا هغه صرف دا سه مونږ دا خبره کو چې دا بیماری چکم دا دا نه صرف دا چې لکه تاسو دیو انسان بل انسان ته نقصان دی لکه کاغه چرته ټوکانی تو کی هغه چرته کیو کی هغه صحیح صفان شي هغه چرته مطلب کی باثروم ته لړشي او تاسو هم لړشي باثروم ته نو د دې په ذریعہ به هغه بل ماشوم ته چې کم روغ ماشوم دی هغه ماشوم ته کېدی شي ګورې د دې دوره ډیر زیات دغه دی جی نه جی صاحب شازما صاحب فضل الله جان صاحب زموږ نیکسټ ګیسټ کوشش دی چې جماعت او ممبر صاحبان هم پدی باندې لکشای وکي بالکل خبره خبره چې کوم دا موتبرې موتبرې اگزیکټلی او بیا ډیر خلک او وګور دی دی او دا میډل کلاس او لوور میډل کلاس چې کوم دی کنه هغه کې دا اویرنس پیدا کول دا ډیر ضروری ضروری دی او ډاکټر صاحب ډیر ډیټیل سره ولې چې یوزل افیکټ شي یوزل دا مرض او لګیدو بس سړی بیکار شو بیکار شو ټول دل جل جل جلال وکم زندگی دا کم نعمتونه چې صحت ته لا سن دی خپې دی سترګې دی جو دیو په دې باندې را روان چې کم د نسلی اې د پاره بده کارامدی او بیا ختم شي دې خیال اون ساتي بالکل خدا وجود او دا بدن دا خدا الله تعالی نعمت ته او بالکل او امانت امانت دی امانت او یس را دې په خیال ساتي او دا واپسی ده تل پکار دا واپسی ده دا څه خوننه چې اوس انسان پزور ځان هلاکت ته وایي خودکشی او کی هلاکت ته ځان مخامخ نه نه حرام دی بل ځان به هم د دې ژوند نه محفوظ ساتي نور معاشره کې چې څومره خلک د سره پاتې کیږي کاغذ د کور خلکې کاغذ د بار خلکې هغه به هم د دې تکلیف نه دی بچ او محفوظ ساتي ماشاءالله څنګه چې ډاکټر صاحب گفتگو وکړه شازما حلیم محترمه سره چې کای او کی نو صفائی خو اسیم پکار ده بالکل دغه د دین اسلام بنیاد په صفائی ایمان دی ایمان دی ایمان دی او دا خو معاملات جون کې راځي کنه معاملات جون معاملات چې مونږه احتیاط کوو بل سره او دا دنیا چې تبا شوی د مخکې قران کې سوزل راغلی دي هغه سو مصالحات باندې نه دي شوی وایي هم دې معاملات جون باندې چې مونږ کیر نه دی کړی دا یو بل خیال نه دی کړی جی مونږ سره کال دی هلو السلام علیکم جی هلو هلو السلام علیکم ڈاکٹر خاجی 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 نا زویم چې تاسو خپل ماشوم ډاکټر تند خېله ډاکټر تم جی ډېر خوله ده کنه خدا دوکا وینې کې یو سینا خاجی خاجی تاسو تاسو ټلیفون بند کړئ ډاکټر سے بتاستو دا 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 کپې کم یوز کی مور پیس کی ادا نو دې نو دې جی نو کارو دې جی خا وو کارو نو دې نو دې نو دې نو دې تاسو وای ډاکټر سے وای وای جی مهرباني تھینک یو جزاک اللہ حاجی نن زمونږ د پولیو خبره ده مونږ د پولیو باندې خبر کو خود جی او بس لکه ایز انسانیت تاسو وایئ چې کومه چیز کوم او سینه کې زخه مچ خدیو کی چې هسپتال ته راولی ور سکور باندې ما هسپتال شته زمو د مولوی هسپتال له پاشنغرې کې دام دی لیډی چې ډاکټر په خپل وګوري زګه چې د توخی د زکام ډیر زیات وجوهات دي او بلدا چې د سمره ده پوره دی دغه ده نو نن سبا خیر دی سیزن کې دا ډیر زیات هم ده ټول دی وایرل نو یا وایرل انفیکشن یا ودای چې الرجی به لري یا به نو چې هغه وګوري او زم چې رای ولې چې پوره چکی کی نو هغه نه پس بوده صحیح علاج ولې او دا چې کې مترکه ده نو چایلد سپیشلیست چې کنه د ماشومانو ډاکټر هغه له بوزي کنه نو انشاء الله انشاء الله هغه به تشخیص به وکي چې سب مسله ده سب پرابلم ده او مفتی صاحب جی مفتی صاحب دا ماشاءالله زمون جماعت ډیر امپورټنت کردار دی بے شک ډیر امپورټنت کردار دی او خاص توګه باندې زمون کی پکې حواله سره بلوچستان په حواله سره افغانستان په حواله سره او دا موږ ته پکار دي چې مونږه د روزمره معاملات چې کم دي دا ګوري کنه مونږه فطرت ډیسټرب کو اوس
نه پوهېږو چې دا به څنګه سمی خوري څنګه به سمی خواو دا قدرت نه دی کړی هغې ټایم ټیبل دا څنګه چې مونږ اوس دا صفائی په حوالے سره خبره کوله انوایرمنټ صفائی یو زمانہ کې مونږ ایفټ آباد اړخ ته بتلو دا ځنګلې به وې دې اړخ ته ځنګل هغې اړخ ته دا ډک به و داسې ځنګل او بیزوګان داسې به ګرځېدل تاسو لاړ شي غریزې علاقو ته ټول ونې ونې کټ کړي دي چا مونږه مونږه مونږ په خپل زمونږ د وجه نه دا لاهور کې وګوري دا پنجاب کې وګوري دا سموک او دا انوایرمنټ دا مسایل چې پیدا کیږي نو دا چې څه پورې مونږ یو بل ته اویرنس نه ورکوو او دا احتیاط پخپل نه کوو پخپل نه نو دا دوایانو باندې او دې باندې کله پورې به کیږي اغم یو حد دی یو حد دی بالکل یو حد دی نجی سے زون چې مفتی صاحب ندا تاسو کو چې مطلب اسلام سوای جی لکا ډیر خلک دا وای چې لکا پولیو کتری چې کم دی دا حلال نه دی ډیر خلک دا وای چې لکا دا نه دی ورکول پکار تاسو موږ تل او زموږ کتون کو تل ډیټیل سره وای جی ما هو جی سو سوزل پدې باندې پخپلم سکرین باندې او سکرین نه هټ کر ممبر باندې وضاحت کړی دی بار بار مې کړی دی یو ځل مې نه دی کړی مونږ سره چې څومره علما ناس پاس دي ماشاءالله دینی علومو سره عصري علوم هم کړی دي او مختلف پروګرامونو کې هغوی شرکت هم کړی دي او د پولیو په حوالے سره ډیره ښه گفتگو فرمایلی چې پولیو دپاره محنت کول چې یاره دا بیماری نه ځان بچ کول دپاره ماشومانو ته قطرې اچول دیکھ استاسو دا ماشومانو روخانه مستقبل دی روخانه زندگی پرته ده نبی علیہ السلام مبارک دا حدیثونه یا دا قرآن نه عمدغه خبرې ثابت دي زه به درته د خلاصې په شکل کې ویمه چې علاج سنت نبوي صلی الله علیه وسلم یعنی علاج سنت دی که د دې داسې څه مضر اثرات وې نو علماو به وقتاً په وقتاً د هغې نشاندهي کړې وې خو د دې مضر اثرات نشته دی دا ضروري څیز نه دی دا قطرې دا ضروري سیز نه دی دا د ماشومانو لپاره ښه سیز دی دا حج دپاره چې ځي او د یو ملک نه بل ملک ته ځي د هغې دپاره مختلفو طریقو سره قطرې ورکولی شي که نه څه دپاره چې یاره که دی په پاکستان کې دی او سعودي ته ځي که د دې ځای کوم وایرس دي کوم جراثیم دي چې هلته ځي چې هلته کې دا پیلونه شي نو دا څه د کور خبره خو نه ده دا زموږ د ټولو د مسلمانانو انسانانو خبره بالکل صحیح ایجنسی نشته ځکه چې بس زم شوی ده کاغه دې طرفونو ته دي او کاغه پېښور طرف ته دي مونږ سره چې څومره ناست پدې پدې کې باقاعده هغوی روزګار کوي نجاب کوي ای ته مونږ باقاعده فتوی ورکړي چې دا جایز دي ماشاءالله او د پاکستان نامور علما کلک علما هم پې فتوا د جواز ده مصر علما پې فتوا د جواز ده دیوبند علما دي کو علما بریل وي ای پې فتوا د جواز ده چې دا جایز دي دا قطرې جایز دي دا ماشومانو له ورکوي او دا خو ډېر ښه طریقې کار سره دی ټیم دی او باقاعده د هغې د تحفظ دپاره پولیس والا هم ورسره وي کور په کور ګرځي ای سره ریکارډ موجود دی دا هم ښه طریقه ده شازما صاحب زما خیال دی جی بالکل جی بالکل مفتی صاحب مونږه خبرې ترې کوو هغې ډېر زیات ښکلې خبرې وکړې دوی هم مدرسه ده ماشاءالله نو هغې کې ماشومان دي ما ځکه دوی دا سوال وکړ چې مطلب تاسو هم ماشومان تاسو څخه راځي نو دوی هم وخت په وخت باندې د خیبر چونکې حصه ده دوی راځي خیبر کې هم پروګرامونه داسې کوي ګران کتونکو مونږ به نورې خبرې ترې هم کوو مونږ ځو وړې شانتي د میله د مینه پس بیا راځو بیا تاسو سره خبرې ترې کوو ګرانو کتونکو یو ځل بیا موږ تاسو هر کلی وایي موږ سره چې څومره هم ساعت پاتې دی څومره لمحې دي څومره ګړۍ دي څومره وختونه پاتې دي په هغه کې موږ غواړو چې موږ ډېر ډېر د پولیو خبره وکړو زمونږ د ټول نه زیات زه به دا خبره کوم چې که موږ د میندو خبره کوو یا موږ د دادی نانی خبره کوو جی د دادی نانی خبره کوو موږ سره اول کال دی هلو السلام علیکم یا السلام علیکم وعلیکم السلام څه خبرې کوئ کوم ځای نه الحمدلله
سب تاسو پروگرام موږ ډیر خوښته خیبر سار ثانک یو موږ ریګولر ګورو دا خیبر سار ډیر زیات مننه رجان نوم دی راته نه دا کوېشن جواب نو ورکو تاسو له 1898 زده جواب دی تاسو ګټ اگر کوم څه بنیا دیو صحیح او تاسو نوم څه دی احرام می نوم دی احرام احرام جی جی احرام صحیح جواب ورکو دا جواب صحیح ورک جی 1898 بس ما په خیال چې وای زبدا وای مې زکه چې موږ سره ټایم کم دی نو وای تاسو وګټل زکه چې وای اکیلا هی دوړا اور فرست آیا ډیر زړه مې تاسو مبارک شه جی دا نساء د طرف نه تاسو ته زما مبارک شه زکه چې اوس نور کالز بیا موږ نشو غسه موږ غواړو چې په پولیو باندې ذات خبرې وکړو او دا انعام زما د اړخه او د خیبر د اړخه او د نساء د اړخه تاسو ته ډیر مبارک شه جی موږ د پولیو د میندو یا موږ په پولیو کې د میندو د دادی د نانی د مشر خبره زکه کو د نیا د بیبي د چاچی یا د نیکو دا خبر موږ ککو چې زمونږ پخوانی کم نیا نکونه دي هغه نن هم پولیو نه اکسپټ کوي هغه نه مني هغه وای چې نه زما خپل زما خپل زما خپل بیبي په کور کې ده هغه چې کم دی هغه وای چې نه دا سوی هر نظر چې ډب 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 وای چې ماشومان د پولیو ورکو او بالکل کاغذ نه ستې ماته په څه کې نو روزانه وای چې دا سه غیر راځي ماشومان له ماشومان له کترې اچوي دا سه خبره شو نور د ماشومان له سوکو دا د کترو نو نن هم زبونګا مایند چې کم دی نو زیات تر زبدا خواس کوم د پروګرام چون کې اخر زبدا خواس کوم ټیپ پولیو د کمپاین کې به موږ سره زمونږ مشرانی زمونږ نیابې به زمونږ چاچی زمونږ نیکه زمونږ تر دی بر سره هم تاون کوي زیات تر وجر جمعات پر سره هم تاون کوي زیات تر زمونږ د پینزل سکالو هغه زلمه هغه پیغله چې کم لری نه د پولیو ټیم وینو هغه چې کم دینو ماشومان پټ کی زرزر خیال کړی کنده څه دی کولو کې زرزر پټ کی وای ټیم رالس په بیا بول نو ور کوي نو دا خلک هم به موږ سره تعاون کوي لک شانتي نه البد پاکستان مستقبل چې کم دی هغه به محفوظ کیږي تاسو ویلو چې دا نن څه دغه د زمو د دې مستقبل محفوظ مستقبل محفوظ مستقبل محفوظ د کمپاین دا دغه نو دا به ال محفوظ کیږي چې کله موږ ټول رايو ځای شو زبا ډاکټر صاحب ته ډاکټر صاحب تاسو مالا مطلب کې میسج کې دارا کوي چې مونږ خلکو ته نور څنګه ویل شو یا مونږ سم باندې زور کولای شو چې مونږ پولیو اړخ ته زیات تر خلک را مخه کی یو خو دیتا مخکېنی مثال نو خپل پکا دي چې چاته پولیو شوې ده او هغه تو کافی کسانو سمشته هغه ته پالیت شوې ده او غریبان معذور دي نو هغه صرف د دې پولیو د یو بیماری د وجې نه شوې دي نو یو خدا دا ویم دا دا چې اوس کافی حد پورې ډیر خلک پوه شو ځکه خدا سو کالونو کې مخکې ما وي چې پولیو تقریبا نوی کیسز لانے دی راغلی خو صرف هغه ابو کې په دې سيزونو کې داغه پازیټیو دغه روان دي ام په ډیرو کم ځینو کې نو دې تویل پکاري چې دې کمپاین او دې خلکو په لګولو په وجه باندې دومره زیات د غوښو چې تقریبا دا اوس په ختمېدو والے ده زما امید ده چې اوسو کال کې موږ دغه سړي خلکو دغه کو کوآپریشن وکړو او دا ماشومانو ته دا ورکړو نو ان شاء الله پاکستان نوم ختم شي ختم شي دا خلک چې لګي استری ګوره د نور ملکونو لکه یو سعودي مصر قطر عراق دا ټول ملکونو کې پاخره کې هغه عمدہ سي پولیو دا کمپاین شروع کړو ټولو ته ورکول نو دا زرزر نو ختم شو او وصلت بالکل کیسز نشته وصلت د قطرو ورکول ضرورت نشته نو دینه به خلک بیغمه شي بیا د پولیو یو انجکشن والے دغه دی نو هغه دا چې هغه بیا کسان ته دې لپاره صرف لګي چې خپل دته ونه شي پای کې بیا د دې قطرو ورکول ضرورت نشته په ټولو ملکونو کې اوس نشته صرف د دوه ملکونو پاتې دي او د دې پولیو نه علاوه نورم زب خو د ام ټیو د صفای ډیر خیال ساتي بالکل د خپل ماشومان ته خپل مور په ور کوي دا ډیر زیات ضروری دی ځکه پای کې ډیره ایمیونټی دا هغه یو د سه حالات نشته چې پای کې پې نه پدی باندې ډیره د غشي دی زمو خلک د دې وجه نه عم ډیر زیات بيماري کې چې د نور په ور کوي د نور شي نور کوي وځ د غوا په د غوا د بچی د پاره ټیک ته خو د مور د پاره نه دی څنګه قران شریف کوی چې دوه کالو پورې خپل ماشوم ته د مور په ور کړل نو دا هغه کې هغه ډیره زیات تجربه وشو نو هغه کې ډیره زیات ایمیونټی دی نو د مور په شوام بل ماشومان د پاره د کور خخ وراکونه د قدرتې خوراکونه په کار دي ځکه چې دا بار چپس نو دا کم دا شي جونې په دکانونو کې ملي هغه کې جست هغه خوند چولې باقی دا چې هغه هغه نیوټریشنل دغه چې وګوري هغه ډیر بیکار مطلب کې جسم ته فائدہ نه فائدہ نه ورکړي بالکل جی بالکل جی زبا مفتی صاحب دلم مفتی صاحب موږ سره چونکه سلور منټه پاتې دي زبا غواړم چې تاسو یو دو منټه موږ ته وایي چې څه کول پکار دي د پولیو
طرف تا تاسو دنیا او د دادی خبره وکړه نو زمونږ په کور کې خو زمونږ والده ده تقریبا 70 سالو مړه ماشاءالله زما ما خواغه چرته مخالفت نه کوي ماشاءالله او جده دا چې یو یو کله به تاسو واړی وو په سکول کې به وای نو کال کې به ټیکو والا ده ټیکی به رته والا ټیکی به رته ردی والی چې کم ضروری دانی دي نقصان دې سيزونه دي جراثیم ختم شي وای اوس متبادل غوړه دا سيزونه راوړه بالکل او څنګه چې ډاکټر صاحب وکړمه چې کمپین په کار دغه کمپین منظم اول ذهنیت سازی وشي بالکل څومره چې ذهنیت سازی په کم کم ځای کې شوی رالته سو اوس مخالفت نه کوي بالکل مخالفت هغه ځای کې روان دي چې ذهنیت سازی نه شوی نه شوی بالکل څنګه چې پولیو کمپین ذهنیت سازی لپاره یو اقدام وکړي شنو را باندې راخه خبره بالکل ډیر زیات مننه جی مونږ د ډاکټر سعید باور شاه ته هم شکریا ادا کوم ساتو ډیر زیات مننه او مونږ د فضل الله جان صاحب هم ډیر زیات شکریا ادا کوو ډیر شارټ ټایم باندې تاسو رالی تاسو ډیر زیات مننه تاسو موږ سره ملمانه وای د نسا کریم نسا ریموور کریم چې کوم دی هغه تاسو لپاره گیفت راغلی تاسو لپاره دا گیفت نه لګی لګ لګ شانتي گیفت نه خدا به تاسو لا یاد ساتي به تاسو چې خبر تر اغلی وي تاسو رخصت او تاسو د خبر کې ډیر خپل مزدار شانتي پروګرام کړو ډیر زیات مننه ګرانو کتونکو زمونږه مقصد یا زمونږه مونږ دانه وایو چې مونږ اکلی کلیو مونږ دانه وایو چې مونږ په هر څه باندې پوهیږو مونږ لا په خپل د طفل مکتب نه تیریږو مونږ لا په خپل زده کړه کوو وایي چې زده کړه د کنستي ګوره پورې ده دا به تاسو چې څو پورې ژوندي یې تاسو څو پورې قبر ته نه تلې تاسو بس زده کړه کوئ دا زده کړه ده دا به دا مونږ دانه وایو خو مونږ دا وایو چې د مونږ د خیبر د سکرین په وجه باندې داسې ښکلي ښکلو ډاکټرانو مفتي صاحبان په وجه باندې تاسو ته مونږ یو میسج درکو بالکل تاسو ته مونږ یو خبر درکو تاسو د ماشومان د مستقبل محفوظ کولو لپاره د پاکستان د مستقبل محفوظ کولو لپاره زمونږ پاکستان د ښه کولو لپاره چې هغه په ټوله دنیا کې په هغه لائن کې شامل شي په هغه مقابله کې شامل شي په کوم کې چې نور ملکونه شامل دي ځکه چې مونږ ایرپورټ ته لاړ شو شین کارډ مطلب کې زمونږ پاسپورټ چرته هم په کوم دنیا کې ولې دې شي نه غواغستې شي سایت تکي خو دې شي دا زمونږ لپاره ډېر زیات د شرم باعث دی دا زمونږ لپاره ډېر د تکلیف خبره وي نو نن هم کومګه په پولیو کې لږ رست یو نو د دې مطلب دا دی چې مونږ یو ځای نیو مونږ یو شانتي منظم طریقې سره د دې لپاره کمپین نه وکړي ګران کتونکو نجیب الله انجم صاحب او شازما حلیم مونږ به تاسو نه اجازه غواړم ان شاء الله د بل شروع پر از بعد د بل ټاپک سره د نور ملمنو سره ستاسو په خدمت کې حاضر تر هغه وخت پورې مونږ له اجازه ترکې دا لا فهمه